د مینا ټی وی چینل درنو کوم سلام ستړي مشي وخت مو په خیر د دې سات خبرې ټول کې ته مو زمينه افغان هر کله کوم د اسلامي امارت رهبر په یو تازه فرمان کې چې د چارو ادارې عمومي ریاست له لوري خبر شوې لیکل شوی د اماراتي ادارو چارواکي او مامورین د وزارتونو او تدارکاتو په قراردادونو کې د طلب په توګه ګډون نشي کولای یا د دې چې په خوانی حکومت کې به چارواکو د دولتي قراردادونو ترلاسه کولو لپاره ځانت شرکتونه جوړول خو دې وروستیو کې یو شمېر طالب چارواکو هم همدا کار شروع کړی و. پاکستان وایي له کابل سره د خبرو د جزئیاتو د افشا کولو لیواله نه یو. د پاکستان د بهرنیو چارو د وزارت ویان ممتاز زهرا بلوڅ په یوه خبري غونډه کې د کابل او اسلام آباد ترمنځ د روانو خبرو په اړه له جزئیاتو ورکولو ډډه وکړه. نوموړي وپوښتل شوه چې افغانستان ته یې د دفاع د وزیر او ISI د مشر د وروستي سفر په ترڅ کې افغان طالبانو د پاکستان له حکومت څخه د تحریک د بې وسلې کولو او بیا ځای پر ځای کولو لپاره رښتیا د 1.5 میلیارد ډالرو غوښتنه کړې او د دوی دریز به په دې اړه څه وي یا څه دی. د دغو پوښتنو په ځواب کې د پاکستان د بهرنیو چارو د وزارت ویان دی د تحریک طالبان پاکستان د بې وسلې کولو لپاره د پیسو د ترلاسه کولو په اړه د کابل غوښتنه رد کړه او ویې ویل لکه څنګه چې مخکې مې وویل د دغه پلاوي سفر د وزیر په مشرۍ ترسره شو. د افغانستان دفاع وزیر په امنیتي مسایلو او ترهګرۍ سره پر مبارزې تمرکز درلود. ما داسې معلومات نه دي شریک کړي لکه څنګه چې تاسو د دې فورم څخه اشاره کوئ، نو زه نه پوهیږم چې تاسو دا راپورونه چیرته ترلاسه کړل. شاید تاسو د هغو کسانو څخه پوښتنه وکړئ چې دا معلومات یې تاسو ته شریک کړي دي. په افغانستان کې د روژې میاشتې په رارسېدو سره د خوراکي توکو د بیې لوړېدو په اړه د اندېښنو زیاتېدو سره هممهاله طالب چارواکي پر لومړنیو خوراکي توکو د ګمرکي محصول کمیدو خبر ورکوي. د طالبانو حکومت د مالیې وزارت وایي د نرخونو لوړېدو مخنیوی او د خلکو اقتصادي وضعیت ته په کتو یې د هېواد په ګمرکونو کې پر لومړنیو خوراکي توکو ګمرکي محصول له 50 څخه تر 70 سلنې کم کړی دی. د دغه وزارت ویاند احمد ولي حقمل نن یکشنبه رسنیو ته لیږلي ویډیو پیغام کې ویلي چې یا تخفیف ته په کتو د هېواد بازارونو کې د لومړنیو خوراکي توکو قیمتونه نسبت د سیمې هېوادونو ته ښکته او ثابت دي. طالب چارواکي پر داسې مهال دا څرګندونې کوي چې په افغانستان کې هر کال د روژې میاشتې په رارسېدو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو بیې لوړیږي. عام خلک وایي اړوند مسؤلین باید د روژې په میاشت کې د خوراکي او غیر خوراکي موادو بیې کنټرول کړي. د بریتانیا بهرنیو چارو وزارت په افغانستان کې له خپلو سیمه ییزو کارکوونکو بخښنه غوښتې. د بریتانیا د بهرنیو چارو وزارت په افغانستان کې له خپلو هغو سیمه ییزو کارکوونکو بخښنه وغوښته چې له دغه هیواد څخه د لیږدولو چارې لپاره یې له هغوی څخه غوښتي وو چې د طالبان اړوندو بنسټونو د تایید راوړي. ګارډن د شنبه په ورځ د کپ په 20مه راپور ورکړ چې د برېټانیا دفاع وزارت یوې څېړنې څرګنده کړې چې په افغانستان کې د دغه هېواد له پخوانیو سیمه ییزو کارکوونکو غوښتل شوي وو چې د طالبانو اړوند ادارو څخه د خپل زیږون کارتونه او د واده سندونه تایید واخلي. د برېټانیا د دفاع وزارت په پیل کې دا خبره رد کړې وه، خو وروسته یې یوه ویاند وویل موږ ډېر ژر دا تېروتنه سمه کړه. ژر تر ژره موږ د دې تېروتنې بیا ځل تکرار مخنیوي لپاره خپل داخلي لارښود پیاوړی کړ. د بریتانیا د بهرنیو چارو وزارت ویان هم په دې اړه وویل موږ بې له قید او شرطه بخښنه غواړو او خوندي ځای ته د مستحقو کسانو د لیږدولو لپاره نه ستړي کېدونکې هلې ځلې کوو. د نړۍ ګڼو هېوادونو د افغان نجونو د زده کړو پر بندیز اندېښنه ښودلې. د اروپایي ټولنې په ګډون د نړۍ څه باندې 70 هېوادونو په یوې ګډې اعلامیې کې د افغان نجونو او ښځو د زده کړو او کار بندیز په هکله اندېښنه ښودلې او ویلي دي چې دغه بندیز د اقتصادي او ټولنیز ثبات پرمختګ د پراخ بنسټه حکومتولۍ او د بشري حقونو د پیژندلو د کمزورتیا لامل شوی دی. دوی همدارنګه ویلي چې په غیر حکومتي کورنیو او بهرنیو بنسټونو کې د ښځو پر کار بندیز بشرپالو مرستو ته د میلیونونو افغانانو د نه لاسرسي لامل کیږي. په خبرپاڼه کې راغلي چې د بشري مرستو دریو کارکوونکو له ډلې د هغه یوه تن ښځه وی او هوس هغوی ښځو او نورو اړمنو ته رسیدنه نشي کولای. د افغانستان سرپرست حکومت تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي، خو تل یې ټینګار کړی چې د کار او زده کړو مسله دایمي نه ده. رانا ثناءالله وایي د عمران خان کور کې د ناقانونه وسلو او ممنوع شیانو د موجودیت شک کیږي. د پاکستان کورنیو چارو وزیر رانا ثناءالله د لاهور زمان پارک کې د خنډونو لرې کولو او د پخواني لومړي وزیر عمران خان د تحریک انصاف ګوند د غړو نیولو لپاره د پولیسو د عملیاتو ننګه وکړه.
هغه دا هم ویلي چې امنیتي کسانو د لټون عملیاتو پر مهال د عمران خان د کور له بهرنۍ برخې نه قانون او وسلې ترلاسه کړي. رانا ثناءالله دا څرګندونې تیر یوه خبري کنفرانس کې کړي. نوموړي وویل لیندۍ او د پټرولۍ بمونو جوړولو وسایل ترلاسه شوي او دا شیان د قانون نافظونکو ادارو خلاف کارېدلې. د پاکستان کورنیو چارو وزیر زیاته کړه زمان پارک کې چې څه نیول شوي تر هغې وروسته د نور څه ویلو اړتیا نشته. د ترهګرۍ پر بنسټ یا د خپلو مرتکبو کړنو پر بنیاد د یوه ګوند د بې اعتباره ګرځولو یوه پروسه وي، یوه قضایي پروسه. زموږ حقوقي ډله او حکومت به وګوري چې دې پروسه کې د بریا څومره امکان شته. رانا ثناءالله وویل چې د عمران خان د کوره بهرنۍ برخه د لټون اجازه لیک پر بنسټ پلټل شوې ده. پوتین د اوکراین اشغال شوي بندري ښار ماریپول ته تللی. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین په نااعلان شوي سفر د اوکراین اشغال شوي بندري ښار ماریپول ته تللی دی. روسي رسنیو راپور ورکړی چې کرملن دغه اعلان نن یکشنبه ټاس خبري اژانس لیکلي. دا د پوتین سفر کاري سفر و چې دغه ښار ته یې وکړ. ماریپول په وروستیو سختو جګړو کې تر ډیره ویجاړ شوی دی. د ټاس اژانس په وینا ښار ته له رسیدو وروسته پوتین په څرخي الوتکه کې د دې ښار ګڼې ساحې وکتلې او له ځایي خلکو سره یې خبرې وکړې. په دې سفر کې د روسیې د صدراعظم مرستیال مارات خوسنولین په سیمه کې د بیا رغونې د چارو په اړه پوتین ته معلومات ورکوي. پوتین تر دې یوه ورځ مخکې د روسیې له خاورې سره تور سمندرګي د ټاپووزمې کیمیا د الحاق د نهمې کلیزې په مناسبت دغې سیمې ته سفر کړی او د روسیې هغه اقدام غیر قانوني بلل شوی او په نړیواله سطحه غندل شوی دی. بادغیس کې یوه نجلۍ په تیروتنه د خپل ورور لخوا وژل شوې. بادغیس کې یوه محلي سرچینه سلام وطندار ته وایي چې دغه ولایت کې یوه نجلۍ په تیروتنه د خپل ورور لخوا وژل شوې ده. د سرچینې په وینا پیښه پرون شنبه د کب 20مه د بادغیس مرکز قلعینه او ښار د لومړۍ امنیتي حوزې اړوند درویش محمدي سیمه کې رامنځته شوې ده. سرچینې زیاتوي دغه نجلۍ هغه مهال د خپل ورور له لورې په تیروتنه د ټوپک په ډز ووژل شوه چې نوموړي خپله وسله پاکوله. سرچینې ټینګار کوي چې دغه نجلۍ لومړی ټپي شوه او روغتون ته پر لاره یې ساه ورکړه. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې هم دغه ولایت او د هیواد په یو شمېر نورو سیمو کې ورته پیښې رامنځته شوې دي. درنو کتونکو د دې ساعت خبرې ټولګه تر همدې ځای او تر بیا بلې ټولګې ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم. تر هغې مو په لویو سپېڅلي رب سپارم. خوشحاله ژوند مو نصیب.